افغانستان سره د بشری مرستو په دوام کې روسي هیواد په لومړي ځل افغانستان سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو او اغوستون مرسته وکړه. د روسي د مرستو دا لومړی جوپه وه چې د کابل په هوایي ډګر کې مستقیمه طالبانو ته وسپارله. د دې مرستو حجم 108 ټنه دی چې غوړي، اوړه، لوبیا، دال، وریجې او کمپلې پکې شامل دي. د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي سرپرست وزیر غلام غوث ناصری وویل دا کومک به هغه ولایتونو ته ولیږي چې په ژمي کې طبیعي افتونو له ګواښ سره مخ دي. ما بالای نهادهای ملی و بین المللی مدد رسان صدا می کنم که مردم ما را در شرایط تنها نگذارن و اجازه ندن که مردم ما قربان سیاست قربانی سیاست های تحریم شود. کاتگوری ایشم ولایت هایی است که متاثر هم از خوشحالی تابستان گذشته است و همچنان برواری های سنگین و زمستان سرد پیش رو که پیش بینی شده و کاتگوری بیش هم درجه دیوم است که اونا هم به گونه 50% 60% متاثر از خوشحالی و زمستان سرد و مشکلات دیگری که از نظر حوادث طبیعی پیش بینی صورت گرفته است. د بشری مرستو د تنظیم او همغږۍ ادارې مشر وایي لا هم د سیمې او نړۍ له نورو هیوادونو سره په خبرو بوخت دي تر څو نورې مرستې هم ترلاسه او د خلکو ضرورتونه پوره کړي. د روسي هیواد څخه مننه کوو چې دغه زموږ مظلوم ملت او دا خوشسوی ملت او دا ځورېدلی ملت سره دا مرسته کړې ده او د روسیې څخه غواړو چې دې مرسته نورم دوام ورکړي او د نورو هیوادو څخه دا غواړو چې دا بشر دوستانه مرستې ته نورم دوام ورکړي او دا ځورېدلی ولس سره کومکونه وکړي. افغانستان کې د روسیې د سفیر مرسیال آرتن لونوف د یاد مرستې د سپارلو پر مهال خبر اعلان وته ویل هڅه کوي روسیه له افغانستان سره خپلو بشر دوستانه اړیکو ته دوام ورکړي. مو امیدوارستیم که همکاری روسیه و افغانستان در عرصه کمک بشری ادامه خواهد یافت و امیدوارستیم که در هفته های نزدیک بخش دوم کمک بشری روسیه به افغانستان میرسد. لدی وړاندې د نړیوالو ادرسونو لاره یو شمیر هیوادونو له افغانستان سره بشری مرستې کړې دي، خو دوی نه غواړي خپل مرستې مستقیما طالبانو ته وسپاري. افغانستان سره د بشری مرستو په دوام له قطر، بحرین، متحده عربی امارات، ایران، پاکستان، چین او ځینو نورو ګوتو په شمار هیوادونو راورسته د روسیې هیواد له لوري هم په لومړي ځل بشر دوستانه مرسته ترسره شوه. دغه مرسته چې پکې خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي شمیر 108 ټنو ته رسیږي. د افغانستان کې د بشری مرستو د توزیع او تنظیم اداره وایي چې زر به اړمنو او بې ځایه شویو کورنیو ته ورسیږي. یار محمد بردیس، شمشاد نیوز، کابل.